جناب اجازه حالی دی ما 400 پراپرٹی آن لائن سے لا پختون فا ٹائم در طرف نہ حاضر یما کور دی جی پپی خبر چابیان علاقہ وا تو بھائی بہا غلام سرا بالکل نادرن بائی پاس سو قدم کے دما ہما بڑ سرکاری سکول دا وا سرا گرون نوند او دی فا تا کتا گور دا دا بلڈنگ دی مکمل پا خخ تکی جوڑ کو گورے بارہ پہ دو کمرے دی لاند او دا کورنے چ دا مدا برتخ زید درکئی انتقال د یوی ګوتې ک تاسو ګره بالکل تعمیرات او اسد لیلار د پار سامان ما مان راغله پخې دو د پارا باقیدا گیس تدی داخله کړل باقیدا اور تقریبا سرودو کی به اوم لګی دا بیٹه کې ریادا کدا سلار شو جناب نو دا جناب د دې هغه ور چې تاسو لید نو هغه بار کې سړې تقسیمای نو دې دغه دیوالوي نو دا غځای جی کدا شو ګورې نو دا باقیدا بر بیل لار بشي خدا دیو گورے نو انتہائی ڈیل وے زیرے اور دس مالو باندھ دی جناب اور کوا یو نو تقریباً سالور پنج گاڑی پہ کتاب سو درولی شیل کا مثال پلین کوچی ہائیسی شاہزوری خلوے زے سسٹم دا پکے جناب باتھ روم دے اور سرے دا اوپن ایریا دا بیٹک ایریا سر او دا جناب دا دے بیٹک سیلنگ وغیرہ شیورے تاسو کہتے شے لور نہ پکی نہیں لگے دے ان میں تعمیرات کی ٹوٹل پخختہ کے کڑی اور صحیح مضبوط تعمیرات ہے کڑی دیکھو تاسو گرے نو تقریبا بارہ زے باندھے کو گرو نو بارہ ہم تقریباً دو کمرے کچن باتھ روم ہر سے برابر دی اور دا اغین علاوہ جناب غٹ میدان وسرا خالی دے دے فاتح کو گرو جناب دادی دے کی نو دا پکی واش روم جنرل واش روم دا کو وسرو گرو نو سنگ چمی میں چرا پہ کمروں کے لاورونه کړکې نه لګې دلې خدا کسان سمجبورې د وژنې خرڅوي نو داغه وژنې تاسو ته مونږه داخلو او کوشش مو دی چې یاره د وارې زیره ته وخیو د دې مالک 1,40,00,000 روپے ڈیمانڈ کی پاگے کے ہم خبر پتہ سر کی گی اور دیوی گوتے انتقال ہوئی دا کتا سو گرے نو 20 فٹ کمرہ دا وہ سرے اوپن ایریا کتا سو گرے وہ سرے اوپن ایریا واش رومونا عرصہ سرا برابر او دا 20 فٹ کمرہ دا جناب دا واش روم بم دا تخیو دا دی اٹیچ واش روم ڈریسنگ ایریا شی چ کم دی سنگ دا وے دا وسرا ڈریسنگ ایریا شولا دا وسرا واش روم ایریا شولا جناب دا ستا با مخ کی مزود اسی تا کتے شی جناب دا جناب بلا کمرہ دا کو گورے جناب او دا ڈریسنگ وغیرہ ہر سو وہ سری دی جناب کو گورے اوفن ایریا شولا دا جناب کل سو لانڈری وغیرہ جامع مامے پکے سو گنجی راوینجی اور داغے نے علاوہ تعمیرات ہے ٹک ٹاک تھی پخخت گری تفلیدی شلوی لوی سائز کے واش روم وغیرہ عرصہ کے دی سلور کمرے یعنی کہ داغٹ گٹ دو حالونا بیٹک کمرہ اودا برا اودا لوی میدان زے جناب کا تاثر کرے ٹک ٹاک تھے برا پہ دو کمرے کچن باتھ روم عرصہ برابر اودا لان دے ددی کچن ایریا شو جی حلوے سائز کے سنگا جی میرا تو ددی جناب دا مالک 1,40,00,000 روپے ہوئے تاسو گرے برا براندہ کمرے ڈبل ہو کمروں کے ورونہ نشتا فینشنگ عرصہ تقریباً شیور صرف ورونہ پاتی ری اور رنگ روغن کس پکے تاسو خپل بیا دا سر کا وینو کولے شے دا مالک 1,40,00,000 روپے وئی اور دا آگے کے خبر کی جناب سنگا جی میں کم از کم 15 گٹ گٹ گاڑی شاہزور ڈاکسن پلین کوچ گرینڈی یا ریوو وغیرہ خغڑ غٹ گاڑی پکی راجی کدل تمنگا دیوالو نو تقریباً دا بیل شدا برا کور نو پکرے کہ یو سڑے ورکے نو لان دم خل کور لوے سائز کے کور تاسو کتے شڑے لوے سائز کے کور اور برا ہم تاسو جناب ملاوی دیشی 1,40,00,000 روپے مالک ڈیمانڈ کئی خبر بکی کی گی اور بر امدا تا تعمیرات جناب خیبا دا جناب دا برا تعمیرات تاسو گورے دے برا ددی خوف ٹک ٹاک تعمیرات کی کتا سو بتاؤ گورے نو برانڈا اور ہر سے بدے کے برابر دی کتا سو گورے برا آگے تم پونے بیا خطلی ری پہلے رو کے ہر سے ٹک ٹاک خو زبردست ٹک ٹاک زہ دے اور سنگا جی میرا تو بھی خوب زبردست لوکیشن بانے جانا نو شہر ہے کہ چاہے خلق تو رسی جو سوک زمنگنا زینا گشتل گواڑی اور سوک مطمئنہ اور محفوظ سرمایہ کاری کا ولغواڑی دہی ملگر ضرورت تھے ددی وجہ نہ داخل سے دہی وے گوتھے انتقال سنگا جمع رہتے ہوئے دگا مہامہ نادرن بائی پاس مسلم کالج
او بالکل مسلم کالج سره جوخ په جوخ جناب په نادرن پای پاس باندې مسلم کالج سره جوخ په غلام تربیته چې یا د لزاک تربیته دي نو هغه سره جوخ بالکل چابان او سټاف وتوي آلته دي جناب شرکه چای خلکو تور شي جدي په کارو شي او تاسو ته بهترین او محفوظ زمي لو شي جی.